د سوات بریکوټ بازار کې په یو دکان کې د چاودنې له امله 9 کسان ژوبل شوي دي. ریسکیو ذریعو بیان ده چې ژوبل شوو کې د ځینو حالت تشویشناک دی. ژوبل شوو کې 3 ټرافیک اهلکار او 4 ماشومان شامل دي. تاسو له خبر درکو د سوات بریکوټ بازار کې په یو دکان کې د چاودنې له امله 9 کسان ژوبل شوي دي. ریسکیو ذریعو بیان ده چې ژوبل شوو کې د ځینو حالت تشویشناک دی. ژوبل شوو کې 3 ټرافیک اهلکار او 4 ماشومان شامل دي. ریسکیو ذریعو دا هم وینا ده چې د سلنډر چاودېدو له امله دکان کې اور لګېدلی دی او ټول سامان سوځېدلی دی. تفصیل معلومو د خپل همکار نیاز احمد خان نه. جی نیاز، تفصیلات راکې په دې اړه. جی نور بالکل د بریکوټ په بازار کې د سوپ جوړولو یو دکان او چې پای کې چې نو سلنډر دا ورکوټه سلنډر دي چې هغه خلک ومن خپل ډکې دغه کې مقامي توګه او هغه ډزیدل هغه سره چې بیا چاودنه شوی دا او چاودنې سره چې نو فوشا چې کوم دکان دی هغه د فروټ والو او بیا دغه کې پولیس اهلکارو ولاړو هغه چې د نقصان د زیان د تر اور لګېدل دی. ملغو تلغو جوړ شوی دی. نو دلته تر اوسه پورې 9 کسان دي چې نو جوبل شوي سوځېدلي دي. په بیا وروسته چې نو د ریسکیو اهلکار رسېدلي دي او دغه کې امبولانس او بیا دغه کې فایر بریګیډ هلته تللي دي. امبولانس چې دی هغه هسپتال ته مریضان رسولي. بریکوټ هسپتال کې هغه شان اسانتیاګانې نه وي. بیا سیدو هسپتال ته پکې بعضې کسان رسولی شوي دي. دغه رنګې هغه اور باندې اوس قابو موندی شوی دی. هغه اور چې فایر بریګیډ باندې مار کړی دی او دغه ځای کې چې خواوشا د سوپ والا دکان او یا د هغوی ګاونډ دکان او هغې ته ډېر زیات زیان رسېدلی دی او ټول څیزونه چې دي هغه سوځېدلي دي. دغه رنګې دغه سلنډر چې دی نو د هغې خطای کېدی شي چې هغه ناقص کوالټۍ والا مقامي توګه باندې جوړ شوی او دلته کې کوم چې مونږ وایو چې ضلعي انتظامیه ده هغه چې دی نو تر اوسه پورې په دې څه پابندي نه ده لګولې چې دغه واړه سلنډر چې دی نو په مختلف ځایونو کې ډکېږي او دا چې دی نو غیر ذمهوار خلک هغه بلئ او هغه چې دی نو د نقصان چې دی نو د هغې نه پېښ شوی. جی نور صحیح، مننه نیاز احمد خان تفصیل لپاره.